تبعو او دوی تابعداري وکړه ما د هغې تتلو الشیاطینو چې لستو به شیطانانو علی ملک سلیمان په بادشاهۍ په وخت سلیمان علیه السلام کې. اصل کې دی کې د یهودو بل اعتراض کو د دې بل قباحت ذکر کیږي. دی به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې پتا مونږ ځکه ایمان نه وروړو چې حضرت سلیمان علیه السلام په خپل سحر او جادو کو او ته جادو ته حرام وای سحر ته حرام وای نو پتا باندې د دې وجه چې کوم دی مونږ ایمان نه وروړو. یعنی ته سلیمان علیه السلام سحر ته حلال وي په خپل به جادو کو جادوګر ولا یعذ بالله او ته چې کوم دی جادو او سحر ته چې کوم دی حرام وای نو د دې وجه مونږ پتا باندې ایمان نه وروړو. الله رب العزت قرآن مجید کې د حضرت سلیمان علیه السلام د سحر نه د براءت اعلان کوي او دوی له جواب ورکوي. واتبعوا او دوی تابعداري وکړه د یهودو ما د هغه سو تتلو الشیاطینو چې لستلو به شیطانانو علی ملک سلیمان ای علی عهد ملک سلیمان په وخت بادشاهۍ د سلیمان علیه السلام. اوس دا اعتراض دلته کې د یهودو ولیکو او دا بهتان چې کوم دی په حضرت سلیمان علیه السلام ولې لګو چې سلیمان علیه السلام به جادو کول اعوذ بالله جادوګرو او ته د جادو خلاف دا به د دې وجه لګو چې د سلیمان علیه السلام په دور کې د جادو ډیر زیات رواج او حضرت سلیمان علیه السلام د ټولو جادوګرو نه د جادو کتابونه راغون کړل او د خپل تحت لاندې چې کوم دی دفن کړل د خپل تحت لاندې د خپل کرسۍ د لاندې ټول خخ کړل. چې کله سلیمان علیه السلام وفات شو نو شیطانان رالل او د خلکو ته وی چې د کار د دې تخت لاندې دسي خزانه ده چې دسي خزانه متاسو په عمر کې نه مونتلي دا تخت د لاندې د ځای وکنه د دې د لاندې کتابونه دي نو چې دې کړه د تخت لاندې غزه وکنه سنو پای کې د جادو کتابونه وروتل نو دې شیطانانو د خلکو د تاثیر ورکو چې حضرت سلیمان علیه السلام په انسانانو او پیریانو او پرندو باندې بادشاہي کوله نو دا به د جادو په زور سره کوله دیبا د جادو په زور سره حضرت سلیمان علیه السلام بادشاہي کوله اعوذ بالله دا تاثیر چې کوم دی د خلکو لورکو. نو د دې وجنه بیا برستو يهودو دا اعتراض کو چې حضرت سلیمان علیه السلام جادوګر حالان کې سلیمان علیه السلام جادو ختم کړو د جادو چې څومره کتابونه هغه د خلکو نه راغون کړو د خپل تخت لاندې دفن کړو بیا شیطانانو روغاګلو او دې چې کوم دی او خود د تخت لاندې چې کوم دی خزانه د پای کتابونه دي او بیا دې دا تاثیر ورکو چې دا به سلیمان علیه السلام چې کوم بادشاہي کوله په انسانانو پیریانو باندې نو دا د دې جادو په زور سره کوله. نو الله رب العزت هغه خبرې رد کړي. واتبعوا التدیوی چې قرآن نبذ باندې عطف ته نبذ باندې عطف مطلب دا دی چې تورات شاته وګرځو واتبعوا او تابعداري وکړه ما د هغه سو د هغه جادو تتلو الشیاطین چې لستلو به شیطانانو علی ملک سلیمان او ای علی عهد ملک سلیمان په وخت بادشاہۍ د سلیمان علیه السلام کې وما کفر سلیمان او کفر نو کړی سلیمان علیه السلام ولکن الشیاطین لیکن شیطانانو کفرو کفر کړو يعلمون الناس چې خودو به خلقو ته السحر جادو وما او هغه انزل چې نازل کړل شو علی الملکین په دوه فرشتو باندې ببابل هاروت او ماروت په بابل خار کې په هاروت او ماروت باندې. اصل کې او بابل هار کې بابل هار چې کوم دی دا په عراق کې او خار دی په دې کې د جادو ډیر زیات رواجو نو چې د جادو رواجو خلکو به جادو کو او دومره زیات جادو په دغه خار کې چې په هغه کې بیا خلکو کرامت او معجزه او په جادو کې فرق نشو کولی. د يهودو بعض خلک پرالل او د ناشنا غونډه کار په جادو باندې وکړو خلکو ته به دا زما کرامت ته زما بزرګي ده نو خلک په هغه پسې ورپسې شول. نو الله رب العزت د خار ته د دوه فرشتي چې کوم دی د امتحان د پار راولېږي چې د دې خلکو امتحان واخلي او دوی مدا چې خلکو ته په جادو کې او په کرامت او معجزه کې فرق ظاهري د هر څه حقیقت ورته ظاهري نو خلک پراتل د دې فرشتو به جادو زده کو نو دې فرشتو به ورته و پیری وي چې جادو مې زده کوي په دې سره تاسو کافر کېږئ به البته د جادو حقیقت په تخکارا کو چې جادو داسې دي داغه اصول او فروع به وته خو د دې لپاره چې دې بچ شي لکه موږ په دې کتابونو کې د شرابو قسمونه خي چې کله انګور چې کوم دی په ور باندې د انګورونو او بو باسي او په ور باندې کېدي نو هغه چې کوم خاص مقدار ته ورسي مطلب چې دوه حصے ختم شي او صفات شي دا خپل مقدار دی چې هغه ته ورسي نو بیا هغه د انګورو هغه او بو سکل دا بیا حرام دي د شراب جوړ شي
نو دا خو موږ ته کتابونو کې د دې دپاره ښیي چې موږ ته مسله مو واضحه شي او د دې څیز نه بچ شو. نو که یو سړي ته اوس دا مسله واضحه شوه او د چې کوم دی انګور شروع کړل، انګور نه اوبه باسي، خوټ کوي یا غسکي او هغه باندې بیا خامخا به د شرابو اثر کېږي. نو دا خو د دې دپاره موږ ته خو چې ځان ته بچ کړي. نو دغه شانتې د پرښتو به د دغې ښار خلکو ته د جادو د دې دپاره ښودو، د جادو د اصول او فروع به ورته د دې دپاره ښودل چې دوی د دې جادو نه ځان بچ کړي او وپېرې به یې ورته وي چې دا ګورې زده کوئ موږ دا ښیو د دې دپاره چې تاسو د دې نه ځان بچ کړي او تاسو په کرامت او معجزه او جادو کې فرق وپېژنئ. نو دې خلکو کې بعضې خلک دو چې هغوی به زده کو، هغوی به چې کوم دی اصول او فروغ به ورته وښودل او بیا به جادو کوونه. او بعضې خلکو به جادو زده کو. نو د جادو زده کول دا هم چې کوم دی کفر دی، ځکه جادو زده کېږي، جادو ویلی شي هغې اثر ته چې د هغې سبب ظاهر نه وي، د سبب پته یې نه لګي چې دا اثر د څه د وجې نه دی، دې ته جادو ویل شي. دا د جادو تعریف دی. او د قرآن او سنت په اصطلاح کې جادو ویلی شي، د قرآن او د سنت په اصطلاح کې جادو هغې دغه ته ویلی شي، د هغې ناشنا عمل ته، هغې ناشنا کار ته چې په هغې کار کې انسان سره شیطانان خوشحاله شي او شیطانان د ده مدد وي. یعنې داسې الفاظ د جادوګر استعمالي او داسې کارونه کوي د هغې په وجه دا شیطانان د ده تابع شي. نو داسې الفاظ استعمالي چې په هغه الفاظو سره د شیطانانو صفتونه کوي، او کفریه الفاظ استعمالي، کفریه الفاظ هم استعمالي او د شیطانانو صفتونه هم کوي. او داسې اعمال کوي، مثال په جنابت کې همیشه لپاره جادوګر چې څومره وي دي چې کله جادو زده کړي په جنابت کې اوسي، په غسل کې اوسي. او زنانه چې کله زده کوي نو په حالت تحیز کې دي چې کوم دی جادو زده کوي. او دغه رنګې دي شیطانانو ته سجدې هم کوي، دي ستورو ته سجدې هم کوي، دي باندې هغه کار کوي که نه چې په هغې باندې الله خفه کېږي او شیطان پرې ډېر خوشحاله کېږي. نو د دې جادو بیا چې کوم دی اثر کوي. نو څه په ناشناو طریقو سره دي جادو زده کوي. نو دا جادو د قرآن او حدیث کې چې کوم د جادو ویل شوی دی، یا زموږ په دې عرف کې چې کوم د جادو ویل شي، د دې زده کول هم حرام دی او کفر دی، او د دې کول هم چې کوم دی حرام دی او کفر دی. او د دې اثر په انبیا علیهم السلام باندې هم کېږي. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې کله د لبید بن عاصم لونو جادو وکړو، نو د نبي علیه السلام طبیعت په داسې و چې کله به یې وي دا کار مې کړی دی نو هغه کار به یې نه و کړی، کله به یې وي دا کار مې نه دی کړی هغه کار به یې کړی. داسې قسمه اثر دا په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې شي او په عامو خلکو باندې هم د دې اثر کېږي. نو چې دوی کله دا شیطانان تابع کړي که نه، نو بیا د شیطانان د دې جادوګر سره مدد کوي. نو دې چې کم کار وي نو هغه ورته د الله په حکم سره، یعنې د الله حکم کني بیا خو یو کار نه کېږي، خو دې چې ورته کم کار وي نو هغه کار کېږي، تر دې پورې چې کس پې مړ کېږي هم، انسان پې بیماریږي هم، انسان سره قسمه قسم حالات چې کوم دي د جادو د وجې پېښېدی شي. جادو ډېر خطرناک څیز دی. نو دې زده کړه هم حرامه ده او کفر دی، او د دې په چا کول باندې هم دا کفر دی او دا چې کوم دی حرام دی. نو دې کې دغه پرښتو نه خلک په راتلل د جادو به زده کو. نو چې کم نیکبخت وو هغه ته الله بچ کړل، او چې کم کمبخت وو ازلي بدبخت وو هغه الله پاک جل جلاله په دغه کار کې راګیر کړل په خپل عمل سره. او بیا الله پاک جل جلاله دغه هاروت او ماروت دواړه فرشتې چې وي اسمان طرف ته اوچتې کړل، د خلکو د امتحان دپاره هم وي او خلکو ته په جادو او په معجزه او په کرامت کې د فرق ښودلو دپاره هم الله پاک جل جلاله دا رالیږلي. د دې باره کې بعضې ډېر روایت داسې چې هغه اسرائیلي روایت چې خلک وایي چې دغه هاروت او ماروت فرشتې الله راولېږلې او هغه چې کوم دی بیا په یو جینۍ باندې چې کوم دی د هغې زړه ورغی او څه قسمه قسم روایت خلک نقل کړي، خو دغه ټول چې دي دا ټیک نه دي، د اسرائیلیات دې ته ویل شي. دا ټول یهودو خپلې خبرې جوړې کړي دي چې بیا چې کوم دی الله پاک جل جلاله ولا سزا ورکړل. په بابل ښار کې یو کوی دی او کوی کې دغه دواړه فرشتې د ویښتو نه ځوړندې دي، دې ټولو د اسرائیلیات ویل شي، دا ټولو د یهودو خپلې خبرې دي. نور صحیح واقعه شان نزول چې کوم دی صحیح واقعه هغه دا ده چې دا الله پاک د امتحان دپاره دغه بابل ښار ته رالیږلې وي چې د خلکو امتحان هم وکړي او خلکو ته د جادو او د معجزه او کرامت کې فرق هم ظاهر کړي. دې لپاره الله پاک رالیږلې وي. نو دې کې الله پاک دا خبره کوي واتبعوا او دوی تابعداري وکړه، یعنې تورات یې شاته وغورځو او تابعداري وکړه ما د هغه څو تتلو الشیاطینو چې لستو به شیطانانو علی ملک سلیمان ای علی عهد ملک سلیمان او وخت بادشاهۍ د سلیمان علیه السلام کې. وما کفر سلیمان او کفر نو کړي سلیمان علیه السلام ولکن الشیاطین لیکن شیطانانو کفرو کفر کړو
يعلمون الناس السحر، يعلمون چې دوی به ښودلو الناس خلکو ته السحر، سحر یعنی جادو به ورته ښودو. وما انزل او هغه چې نازل کړل شوي علی الملکین په دوو فرشتو باندې ببابل هاروت او ماروت، په بابل ښار کې په هاروت او ماروت باندې. وما يعلمان او نه به ښودلو د دواړو من احد هیڅ چاته، دی به په وس باندې دا جادو چاته ښودو نه د کولو دپاره، حتی تر دې پورې یقوله چې د دواړو به ورته ووایي انما نحن فتنه، بېشکه مونږ خو یو ازمیښت یو ستاسو دپاره، مونږ ستاسو دپاره د ازمیښت دپاره رالیږلي یو. وپېرې به ورته دې فرشتو دا خبره کوله چې جادو زده کوی مو، خو چې وپېرو نه پس په دې خبره ونه منله، نو دوی به ورته بیا دغه جادو وښود.